बता सू फल गूगल खोला हो गए तो गूगल की वो दे दे के वो भी कही माय यूट्यूब चैनल जो खोला हो तो इस बड़ी सिंगन यूट्यूब जड़ी पर डेस्कटॉप मोड के साथ में डेस्कटॉप मोड तवान हुई और डेस्कटॉप मोड से लेसन कर हुई द गुट की ड्रेन है दा वो कही और बे बदली से करा थी द डेस्कटॉप मोड देगा द डेस्कटॉप मोड दे डेस्कटॉप मोड में दवाड़ा पास रही ना तरह और डेस्कटॉप मोड की गई और टास्क को रोक पे मत टास्क संगा और फल चैनल में भी कम्युनिटी गाइडलाइन और काफी स्ट्राइक गो पासान तरह था السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پنن ویڈیو کی بات دتاستا یوٹیوب چینل کم کمیونٹی گائیڈ لائن دے کافی سٹرائک سے جدی سن نقصانات او تاسو تا خیما دا بتا سنگا سارے زم بو چینل مدی کمیونٹی گائیڈ لائن دا دے دی یان دے راغلے اگر دتا پنن ویڈیو کی خیما کمیونٹی گائیڈ لائن اور کاپی اسٹرائک ڈیر نقصانات دے سر اصل یوٹیوب چینل ختم دین کی اور نبے دن کی دفع کیش آٹومیٹک ختم سی خطا سے کاپی اسٹرائک دے سر پردی ویڈیو مر ادا کوئی صحیح پپل یوٹیوب چینل میں دے پل ویڈیو میں شیئر کوئی پل ویڈیو ادا کوئی پل کنٹینٹ چلے ہوئی اور پل ویڈیو شیئر کوئی پری کی زتا استفهام زتا سنگ خپل چینل باندې وګورئ چې زما په چینل باندې کمیونټي ګایډ لاین شته یا نشته زتا سبن ویډیو کې هم دې دې کې وتا سو وایټ استودیو کولا وکړ دا د پدریم نمبر باندې دا استودیو به کولا وکړ ها دا تاسو د یوټیوب چینل چې په وایټ استودیو کې کولا وشه سړي دې کې وتا سو چې لگلان دلار سے زوم بیٹھ گئی اور پڑی گوٹ کی گئی ورکر یہ سیٹنگ دے سیٹنگ میں نے بس کلک ہوتے ہیں تا سیٹنگ کی تاس کلک گئی دیوتا سے یہ انہوں نے پانا کولا ہوشی پڑی گئی ورکر یہ چینل دا دویم نمبر میں نے چینل بہو آخا چینل ہمو آخا اس پتا سے لگ دے سے تلار سے پڑی گئی کہ دا دویم نمبر کی تم ورکر ہے دا بہو آخا دا دا چې تاسو ووهو دا پاس لمبر باندې دا ایرو نشان به ووهئ دا پین لمبر ایرو نشان هم ووهو زما یې ته اوس دا د کمیونټي ګایډ لاین پې نشته دی دا ټیپ ورته شوي ستاسو باندې کله کمیونټي ګایډ لاین یا کاپی سټرایک راشي نو ستاسو به په دې باندې به تاسو ته ډیسکس شو کوئ چې دې باندې ستاسو کمیونټي ګایډ لاین یا کاپی سټرایک اخیستی دی نو فین حال خو ما نه دی اخیستی په دې ځای کې زما کمیونټي ګایډ لاین نشته دی نو تاسو دا شین چیک کړئ په دې ځای کې بدریم نمبر باندې براشه بدې کې دا دریم نمبر به وای بیا به تاسو د دې کې دا داسې نمونه به دا ایرو نشان به وای بس دې کې به تاسو خپل چینل چې تاسو غوښتي کمیونټي ګایډ لاین یا کاپی سټرایک ما غوښتي به تاسو بدې ځای کې شوفي په دې ځای کې به تاسو شوفي په دې ځای کې تاسو دا شین چیک کړئ چې نو په یوټیوب چینل باندې کمیونټي ګایډ لاین شته یا نه کبھی ویڈیو خوشی بھی زم چینل لسا سبسکرائب کئی اور بیل آئیکن سم